ناره صاحب چې څه وینم د ویلو یادیم چې څه وینم د ویلو د ویلو یادیم زه د خپلې زمانې لوی فساد یم ډېر زبردست ډېر چې څه وینم د ویلو یادیم زه د خپلې زمانې لوی فساد یم شرپسندو له د وخت خیر البیان یم شرپسندو له د وخت خیر البیان یم بایزید غوندې د خپل دور هادي یم ډېر زبردست شرپسندو له د وخت خیر البیان یم بایزید غوندې د خپل دور هادي یم ډېر زبردست او د دې دور له فساده سینه سوي د دې دور له فساده سینه سوي الغیاس نارې وهم فریادي یم ډېر زبردست ډېر ښکلی ډېر ښکلی د دې دور له فساده سینه سوي الغیاس نارې وهم فریادي یم او جوی شیر که میرا نوز شیرینه له جوی شیر که میرا نوز شیرینه له پتیشه سر ماتوم فرهادی ډېر زبردست ډېر ښه بیا ووایه شعر جوی شیر که میرا نوز شیرینه له پتیشه سر ماتوم فرهادي یم او په ناکړو ګناهونو باندې ګرم یم په ناکړو ګناهونو باندې ګرم یم دا په دا چې د خپل فکر ازادي یم ډېر ښکلی شعر ډېر دا په دا چې د خپل فکر ازادي یم ډېر ښه او ګلستان او بوستان لیکم په پښتو کې ګلستان او بوستان لیکم په پښتو کې زه د خپلې پښتو ژبې شیخ صاحب یم ګلستان او بوستان لیکم په پښتو کې زه د خپلې پښتو ژبې شیخ صاحب یم او که د ډېرو یم ناپخ د لږو خوښ یم که د ډېرو یم ناپخ د لږو خوښ یم که له چا نه بېدادي له چا دادي یم له چا دادي یم او په مژده مې هر سړی حسرته خوښ دی په مژده مې هر سړی حسرته خوښ دی چې د ډېرو سوکالیو منادي یم چې د ډېرو سوکالیو منادي یم ودا به تا بل بدل دی زیارت دې څه ده چې د ویښتو لارې د دوه ځایه تقسیم کړم د ویښتو لارې د دوه ځایه تقسیم کړم په دا دوه سترګو د لا په زړه دوه نیم کړم د ویښتو لارې د دوه ځایه تقسیم کړم په دا دوه سترګو د لا په زړه دوه نیم کړم او زما تنده د وطن د پښتون جوړ کړ زما تنده د وطن د پښتون جوړ کړ د بچي بچي په شان د یتیم کړ زما تنده د وطن د پښتون جوړ کړ د بچي بچي په شان د یتیم کړ او سر مې نقد فصل کوي ځکه مې تراشې سر مې نقد فصل کوي ځکه مې تراشې د ډوډۍ ښایسته ګل یم افیم کړم سر مې نقد فصل کوي ځکه مې تراشې د ډوډۍ ښایسته ګل یم افیم کړم او چې دستارې راله دل کې د خپو لاندې نو بوټان څنګه په سر باندې تسلیم کړم چې دستارې راله دل کې د خپو لاندې نو بوټان څنګه په سر باندې تسلیم کړم او د نصاب نه یې پښتو پښتانه ویستل د نصاب نه یې پښتو پښتانه ویستل اوس ستاینه به پکې د هر غلیم کړم اوس ستاینه به پکې د هر غلیم کړم او رامعلوم د حال د واړو سلیمان رامعلوم د حال د واړو سلیمانو عشق څه به ځان په عقل کې سلیم کړو رامعلوم د حال د واړو سلیمانو عشق څه به ځان په عقل کې سلیم کړم او مینتبار دې د سالو شم که د زلفو مینتبار دې د سالو شم که د زلفو امبری شم مننه د نصیب کړم مینتبار دې د سالو شم که د زلفو امبری شم مننه د نصیب کړم او سرلوړي مې ستا تر کټ پورې الف وه سرلوړي مې ستا تر کټ پورې الف وه سرکوزی کې د وروځو زیم او سیم کړم سرلوړي مې ستا تر کټ پورې الف وه سرکوزی کې د وروځو زیم او سیم کړم او اننګو کې د اثر د نونونو اننګو کې د اثر د نونونو د اومو شونډو مثال به دې په میم کړم اننګو کې د اثر د نونونو د اومو شونډو مثال به دې په میم کړم او درسته شپه مې له کافر حسن توبې وي درسته شپه مې له کافر حسن توبې وي یا الله یا رحمان یا رحیم کړم درسته شپه مې له کافر حسن توبې وي یا الله یا رحمان یا رحیم کړم او مقتله چې ستا له فضله امیدوار یم یا ربه ستا له فضله امیدوار یم یا ربه
که حسرت دې په صراط مستقیم کړو